ټمپورل بون باندې وکړو. لومړی به د ټمپورل بون موقعیت وایو چې په کوم ځای کې موقعیت لري. ټمپورل بون یو ایریګولر بون دی، دا معنی چې غیر منظم هډوکی دی. موږ د سکل اوټ بون ختم کړل، طاق هډوکي چې هغه کې فرنټل بون، اتماید بون، سپیناید او اوکسیپیټل. په دې لیکچر کې به موږ د سکل هغه هډوکي وایو چې هغه پیر ډول باندې وي، یعنې جوړه وي، چې هغه ټمپورل دی، هم رایټ طرف ته دی هم لیفټ طرف ته دی. ټمپورل بون ایریګولر بون دی، غیر منظم هډوکی دی. د دې لوکیشن د سکل په بیس کې کوم ځای کې دی؟ هم د بیس په جوړېدو کې رول لري، هم د وولډ یا د ډوم په جوړېدو کې رول لري. د سکل په کوم ځای کې لوکیشن لري؟ د سپیناید بون شاته پوسټیریور ټو سپیناید، د اوکسیپیټل په انټیریور کې، او د پیریټل نه لاندې موقعیت لري. دا سکل ته که وګورو، سپیناید بون نه شاته، د اوکسیپیټل په انټیریور کې، او د پیریټل نه ښکته. دغه بون ته موږ څه شی وایو؟ ټمپورل بون وایو، چې ایریګولر غیر منظم هډوکی دی. ټمپورل له څلورو برخو نه تشکیل شوی دی. که چېرته د دې سټرکچر موږ ګورو، سټرکچر له نظره دا څلورو برخو نه تشکیل شوی دی. یوه برخه چې کوم ده سپاموس پارټ ده، دوهمه برخه ماسټاید پارټ ده، درېیمه برخه پیټروس پارټ ده، څلورمه برخه ټمپانیک پارټ دی. ټمپانیک پارټ دا د ټمپورل هډوکي څلورمه برخه ده. خو دا ټمپانیک پارټ چې دی د پیټروس سره یو ځای د یو جز په ډول باندې مطالعه کېږي، د دې سره یو ځای دا مطالعه کېږي. نو ځکه موږ دا درې برخو نه یادواري کوو. لومړی راځو سپاموس پارټ. د څه شي سپاموس پارټ ته؟ د ټمپورل هډوکي سپاموس پارټ دې برخې ته راځو چې دا په کوم ځای کې موقعیت لري. دا سپاموس پارټ چې کوم دی، دا د ټمپورل بون په انټیریور سپیریور کې موقعیت لري. انټیریور سپیریور کې موقعیت لري. په کوم ځای کې موقعیت لري؟ انټیریور سپیریور. یا داسې ویلی شو چې د ټمپورل هډوکي انټیریور سپیریور برخه سپاموس پارټس اشغال کړې ده یا نیولې ده. سپاموس پارټ بیا خپله دوه برخې لري، یو ورټیکل پارټ دی، بل هوریزنټل پارټ دی. دا سپاموس پارټ دی، دا د سپاموس پارټ ورټیکل پارټ دی، او دا چې کوم ده دا هوریزنټل پارټ دی. دا هوریزنټل افقي برخه ده، او دا عمودي یا ورټیکل برخه ده. تاسو ګورئ ورټیکل پارټ چې کوم دی دا د وولټ په جوړېدو کې رول لري. د سپاموس پارټ ورټیکل برخه د وولټ په جوړېدو کې رول لري، او دا هوریزنټل پارټ د سکل د بیس په جوړېدو کې رول لري. سپاموس پارټ چې چېرته موږ مطالعه کوو، دوه سرفیس لري، یو ایکسټرنل سرفیس دی، یو انټرنل سرفیس دی، او یو بارډر لري چې وروسته به مطالعه کوو، هغه سیمی سرکولر شیپ دی، یعنې دا معنی چې نیمه دایروي یا نیمه حلقوي شکل لري. لومړی راځو د سپاموس پارټ چې موږ ویلي دوه برخې لري، ورټیکل او هوریزنټل پارټس، هغه هم وپېژندلې. اوس جنرالي د سپاموس پارټ موږ سرفیسونه ګورو. دا سپاموس پارټ دی، د دې دا ایکسټرنل سرفیس دی او دا انټرنل سرفیس دی. اوس راځو چې په ایکسټرنل سرفیس کې کوم ساختمانونه دي او په انټرنل کې کوم ساختمانونه دي. لومړی سټرکچر چې په ایکسټرنل سرفیس کې موقعیت لري زیګماټیک پروسس دی. دا د سپاموس پارټ زیګماټیک پروسس دی، چې دا زیګماټیک پروسس بیا د زیګماټیک بون د ټمپورل پروسس سره جوړ کېږي. دلته ورسره څنګه شوی دی؟ جوړ شوی دی. ګورئ دا زیګماټیک پروسس دی، دا زیګماټیک بون دی، او دا د زیګماټیک بون کوم پروسس دی؟ ټمپورل پروسس دی. د دې سره دا څنګه کېږي؟ یو ځای کېږي، جوړ کېږي ورسره. همداراز موږ دویم ساختمان چې وایو میډل ټمپورل سرکس، دا د زیګماټیک پروسس نه پورته چې کوم دی د دې نه بره هغه څه شی موقعیت لري؟ میډل ټمپورل سرکس دی چې د زیګماټیک پروسس نه بره موقعیت لري. او په دې کې بیا څه شی سیر لري؟ څه شی په دې کې تېرېږي؟ په دې کې میډل ټمپورل آرټري، یعنی میډل ټمپورل آرټري په دې سرکس کې تېرېږي چې د زیګماټیک پروسس نه پورته موقعیت لري. بل ساختمان چې کوم دی منډیبولر فوسا ده. تاسو دې شکل ته وګورئ، موږ کتلی شو چې دلته منډیبولر فوسا کوم ځای کې ده؟ د زیګماټیک پروسس نه پورته څه شی و؟
middle temporal sulcus او پای کې څه شی سیر لري یا څه شی تیریږي پای کې middle temporal artery تیریږي مګر د زیګماټیک پروسس ته لاندې دا فوسا چې کوم دا فوسا دا څه شي په معنی دیږي د ته وايي موږ منډیبولر فوسا کوم ځای کې دا د زیګماټیک پروسس نه لاندې ان below to zygmatic process دلته فوسا دا چې ته موږ څه وایو منډیبولر فوسا وایو د منډیبولر فوسا په انټیریور کې بیا یو تیوبرکل دی چې هغې ته موږ ارټیکولر تیوبرکل وایو دا منډیبولر فوسا ده د دې په انټیریور کې دا تیوبرکل چې کوم دی دې تیوبرکل ته څه شی ویل کېږي دې تیوبرکل ته موږ ارټیکولر دا کوم تیوبرکل دی ارټیکولر تیوبرکل په نوم باندې یادېږي دا فوسا شو دا پروسس شو دا سلکس شو راځو د دې انټرنل سرفیس ته یا داخلي سطح ته موږ راځو انټرنل سرفیس کې د دې ملټیپل ګروف دي ملټیپل ګروف یعنی زیاتې میزابې دلته شتون لري ډېرې زیاتې میزابې پکې شتون لري چې په هغې کې د میډل meningel artery middle meningel artery branches په دې کې څه شی لري سیر لري یعنی د سپاموس پارټس په داخلي برخه کې که چېرته موږ وګورو دلته زیات څه شی دي زیات ګروپ دي یا میزابې پکې شتون لري چې په دغه میزابو کې یا دغه سرکسونو کې څه شی وي په دې کې د middle meningel artery د دې برانچونه دي هغه پکې څه شی لري سیر لري د دې بارډر ته موږ راځو بارډر کې تاسو ما یادونه وکړه چې د سپاموس پارټ بارډر چې کوم دی هغه سیمی سرکولر شکل لري سیمی سرکولر شیپ یو نیمه دایروي یا حلقوي شکل لري دا سپاموس پارټ دی دا بارډر نه یادونه کوو دا بارډر چې کوم دی دې ته موږ د سپاموس پارت بارډر وایي چې نیمه حلقوي دی دا بارډر په سوپیریور کې د پیریټل بون سره دا بون پیریټل بون دی د دې سره جوین کېږي نو دې برخه ته موږ څه شی وایو پیریټل مارجن ورته وایو او په انټیریور کې د سپیناید بون سره جوین کېږي دې ته بیا سپینایډل مارجن وایو یعنی بارډر چې سیمې سرکولر شیپ لري په سوپیریور کې د څه سره لیکيږي سوپیریور کې د پیریټل بون سره د کوم بون سره پیریټل بون سره جوین کېږي نو څه شی ورته وایي دې ته ویل کېږي پیریټل مارجن ورته ویل کېږي پیریټل مارجن او په انټیریور کې د سپیناید بون سره دا جوین کېږي نو ځکه ورته څه شی وایي سپینایډل مارجن دې ته بیا کومه برخه څه شی ویل شي سپینایډل مارجن ورته ویل شو دویمه برخه د ټمپورل بون هغه ماسټاید پارت دی ماسټاید پارت به موږ وایو چې دا چېرته موقعیت لري ماسټاید پارت دا برخه د ماسټاید پارت په نوم باندې یادېږي دا د ټمپورل په کوم ځای کې موقعیت لري د ټمپورل په پوسټیریو انفیریور کې موقعیت لري د ټمپورل په پوسټیریو انفیریور کې ماسټاید پارت دی دا هم لکه د سپاموس پارت په شان دوه سرفیس لري یو ایکسټرنل سرفیس دی بل انټرنل سرفیس دی دا هم یو بارډر لري لکه د سپاموس پارت په شان چې هغه څه کوم بارډر دی سیمی سرکولر شیپ لري یا نیمه دایروي شکل لري د دې په ایکسټرنل سرفیس کې یو څه ساختمانونه د لیدو وړ دي چې هغه ته موږ څه شی وایو د ماسټاید پارت کوم سرفیس وایو ایکسټرنل سرفیس په ایکسټرنل سرفیس کې دا سټرکچر موقعیت لري ایکسټرنل اکوسټیک میاټس دا ساختمان چې کوم دی دې ته موږ څه شی وایو ایکسټرنل اکوسټیک میاټس وایو ایکسټرنل اکوسټیک میاټس دا څه شی په نوم باندې یادېږي ایکسټرنل اکوسټیک میاټس په نوم باندې یادېږي د دې نه پورته سوپرا میاټل سپاین دی دلته څه شی موقعیت لري سوپرا میاټل سپاین دی او دې سره بیا سوپرا میاټل ټرینګل هم موقعیت لري دا سوپرا میاټل ټرینګل موقعیت لري همدارنګه د دې هډوکي د ټمپورل بون د ماسټاید پارت دغه امتدادي یافته شکل برخه چې کوم ده دې ته موږ ماسټاید پروسس وایو یعنی پاتې برخه څه شي په نوم باندې دا پروسس څه شي په نوم باندې ماسټاید پروسس په نوم باندې یادېږي او په دې
the mastoid part the external surface کې the mastoid foramen external orifice هم د لیدو وړ دی the mastoid foramen کوم orifice external orifice دا هم د لیدو وړ دی که مونږ راشو داخلي یا internal surface ته نو internal surface کې به د mastoid چې کوم وي څه شی به موقعیت ولري پای کې به د mastoid foramen کوم orifice به وي چون دا internal surface شو نو دلته به دغه foramen internal orifice به وي کوم orifice به وي internal orifice به وي ځکه چې په external surface کې external orifice شو د mastoid foramen نو په internal surface کې به internal orifice of mastoid foramen دا د لیدو وړ وي د دې بارډر ته کوم راشو دا بارډر دی دا څنګه شکل لري ګوري سیمی سرکولر یعنی نیمه دایروي یعنی نیمه دایره چې کوم د نیم سرکل دی ته ورته شکل لري دا هم په پوسټیریور کې د کوم بون سره کېږي دا بون کوم بون دی دا وایي اوکسیپیټل بون د ټمپورال بون mastoid part بارډر چې کوم دی په پوسټیریور کې د څه سره جوین کېږي اوکسیپیټل بون سره او په سوپیریور کې د څه سره جوین شو په سوپیریور کې د پیریټل بون سره جوین شو درېمه برخه د ټمپورال بون پیټروس پارت دی د پیټروس پارت سره به موږ بحث کوو دې برخې نه پیټروس پارت د کوم ځای نه منشا اخلي د هډوکي یعنی د ټمپورال هډوکي په کوم ځای کې دا موقعیت لري پیټروس پارت ته وګورو دا پیټروس پارت شو دا د سپاموس پارت په کوم ځای کې موقعیت لري په انفیریو میډیل کې دا سپاموس پارت دی سپاموس پارت دی د دې په انفیریو میډیل کې انفیریو ښکته میډیل اونسي طرف ته په انفیریو میډیل کې دا موقعیت لري او د mastoid په کوم طرف کې موقعیت لري د mastoid په سوپیریو میډیل کې موقعیت لري ګورئ mastoid نه بره دی د mastoid په سوپیریو میډیل کې او د سپاموس په انفیریو میډیل کې دا موقعیت لري د دې هډوکي د دې برخې پیټروس پارت چې موږ کله د دې نه بحث کوو نو دا به لرونکی د یو څه ساختمانونه وي چې هغه ساختمانونه عبارت دی له کوم برخو نه عبارت دي اپیکس لرونکی دی یو به اپیکس لري بل به بیز لري درې سرفیسز او همدارنګه درې بارډر لري راځو لومړی د دې بیز تاسو وګورئ دا د پیټروس بیز دی د اپیکس دی دا سرفیس درې سرفیس لري انټیریور سرفیس پوسټیریور سرفیس دا پوسټیریور سرفیس شو او دا انفیریور سرفیس شو نو موږ به لومړی څه شی مطالعه کوو د دې به لومړی موږ انټیریور سرفیس مطالعه کوو بیا ورپسې پوسټیریور سرفیس او همدارنګه انفیریور سرفیس دې نه به یادونه کوو مخکې له دې نه چې دا سرفیسونه زه یاد کړم دا اپیکس ته راځم اپیکس په انټیریور کې که تاسو ګورئ د فورامین لیسروم دا فورامین چې کوم دی دا لیسروم فورامین دی فورامین لیسروم یعنی اپیکس د پیټروس پارت د فورامین لیسرم کومه برخه احاطه کوي کومه برخه جوړوي posterior lateral part د فورامین لیسرم د فورامین لیسرم anterior edge د سش په واسطه جوړیدل تیر لیکچرونو کې تاسو ما ویل چې anterior edge د فورامین لیسرم د greater vein د medial border posterior part په واسطه جوړیدل ا posterior part د دوه برخې لري یو medial او بل lateral چې هغه lateral د دې پیټروس پارت سره جوین کېده او medial به چې کوم د فورامین لیسرم anterior edge څنګه کوم هغه به احاطه کوو دلته posterior lateral برخه د فورامین لیسرم چې کوم دا هغه د څه په واسطه احاطه کیږي هغه د پیټروس د اپیکس په واسطه احاطه کیږي که بیز وګورو بیز چې کوم دی دا د ټمپورال د سکواموس پارت سره نښته دی دا بیز شو
اوس راځو موږ سرفیس ته راځو انټیریور سرفیس ته بیا به پوسټیریور سرفیس انفیریور سرفیس او همدارنګه باډي وال انټیریور سرفیس په انټیریور سرفیس کې یو فیشر موقعیت لري چې هغه ته پیټرو سپاموس فیشر ویل کېږي دغه پیټرو سپاموس فیشر د څه شي ترمنځ جوړیږي د سپاموس انټرنل سرفیس د پیټروس د انټیریور سرفیس ترمنځ یو فیشر دلته وي هغه د څه شي په نوم باندې یادېږي پیټرو سپاموس فیشر یعنی پیټرو سپاموس فیشر د پیټروس د انټیریور سرفیس او د سپاموس د انټرنل سرفیس ترمنځ موجود دی همدارنګه که بل ساختمان وګورو ارپیټ ایمیننس به موقعیت ولري ارپیټ ایمیننس چېرته دی ارپیټ ایمیننس د دې فیشر سره بل ساختمان چې کوم دی هغې ته موږ څه شی وایو ارپیټ ایمیننس یعنې دغه بارزي ته یا دغه راوتې برخې ته څه شی ویل کېږي ارپیټ ایمیننس ویل کېږي د ارپیټ ایمیننس نه شاته یو برخه د هغې ته څه شی ویل کېږي ټیګمنټ ټیمپاني چې دغه ټیګمنټ ټیمپاني میډل کرانیل فوسا میډل کرانیل فوسا او همدارنګه میډل ایئر کله چې موږ په فورث سمستر کې ایئر نه بحث کوو درې برخې لري یو ایکسټرنل ایئر بل میډل ایئر بل انټرنل ایئر دغه میډل ایئر چې د میډل کرانیل فوسا نه جدا کېږي د ټیګمنټ ټیمپاني په واسطه او ټیګمنټ ټیمپاني د څه شي برخه ده د ټیمپورل هډوکي د پیټروس پارټس یو برخه ده همدارنګه که بل ساختمان وګورو امپریشن به موجود وي په دې انټیریور سرفیس کې اپیکس سره نږدې په دې ځای کې یو امپریشن وي امپریشن خارجه ته ویل کېږي دا خارجه د څه شي لپاره ده د ټرایجیمینل ګانګلیون لپاره ده یعنی امپریشن فار ټرایجیمینل ګانګلیون د ټرایجیمینل نرف یا د پنځم کرانیل نرف د ګانګلیون لپاره دلته یو امپریشن موقعیت لري پوسټیریور سرفیس ته کړه شو په پوسټیریور سرفیس کې دا انټیریور سرفیس شو دا پوسټیریور دی په پوسټیریور سرفیس کې دلته یو ساختمان چې دته ویل کېږي internal acoustic meatus راته ویل کېږي دا external acoustic meatus دی او دا internal acoustic meatus دی دا کوم سرفیس دی دا ته ویل کېږي posterior surface په دې internal acoustic meatus دا په دې meatus کې کوم ساختمانونه تیریږي په دې meatus کې اتم cranial nerve 8 cranial nerve او همدارنګه cranial nerve او بل 7 cranial nerve دا لدغه میاټس څخه تیریږي یو 7 دی او بل چې دته ویسټیبولو کوکلیئر وایي چې په نروس سیستم کې باندې متعلق او دته فیشل cranial nerve دی دغه دواړه نرف چې کوم دی د څه شي تیریږي دا د انټرنل اکوسټیک کانال څخه دا تیریږي بل پکې یو فیشر دی چې هغه ته موږ پیټرو اوکسیپیټل فیشر دغه پیټرو اوکسیپیټل فیشر چې کوم دی دا د اوکسیپیټل د بیزلر پارت او د پیټروس د پوسټیریور سرفیس ترمنځ موجود دی چې دې ته موږ څه وایو دې ته موږ وایو پیټرو اوکسیپیټل فیشر موږ ورته وایو دریم سرفیس چې کوم دی هغه انفیریور سرفیس دی انفیریور سرفیس د څه شي انفیریور سرفیس دی د پیټروس پارت انفیریور سرفیس په انفیریور سرفیس کې دا یو رف زیګه هم دی زیګه شامل ده رف اند irregular غیر منظمه ده ریګولر سرفیس نه ده تاسو ګورئ غیر منظمه ده تاسو ته لنډ ښکاري چې غیر منظمه ده irregular سرفیس ده او همدارس رف ده زیګه ساختمان ده په دې انفیریور سرفیس کې یو سلول زولی ته ورته ساختمان دی داسې سلول زولی یعنی سلول زولی چې لري دې ته ورته یو ساختمان دی یو سرفیس دی په دې سرفیس باندې یو مسل او یو غضروف یا کارټلیج دې باندې څه شکل انزرشن کوي یعنی په دې باندې لیواټور په دې سلول زولی ساختمان باندې یو مسل چې هغه ته لیواټور ویلای پلاتینای مسل ویل کېږي پلاتینای مسل
دا په دې باندې انزرشن کوي نښلي ورپورې او بل د اودیټري تیوب د دې کوم پارت کارټیلیجنوس پارت یا غضروفي برخه په دې باندې څه شي کوي انزرشن کوي موږ د پیټروس انفیریور سرفیس یا رف اینډ ایرګولر دی دې کې یو سلولري ساختمان دی سرفیس دی سطح ده چې په هغې باندې لیواتور ویلای پلاټینیم مسل انزرشن کوي او د اودیټري تیوب کارټیلیجنوس پارت په دې باندې انزرشن کوي اودیټري تیوب چې څه شی دی غوږ کې دا یو کانال دی چې دا دوه برخونه تشکیل شوی یو بونی پارت دی او بل کارټیلیجنوس پارت دی چې په خپل ځای سره دا په مفصل ډول سره تشکیل کېږي د دې انفیریور سرفیس کې چې موږ دا سلولري ساختمان ولوسته د دې شاته یو کانال دی چې هغې ته ویل کېږي کاروټیډ کانال ویل کېږي یو پکې دا سرفیس شو د دې شاته دی بیهایند اف سرفیس یعنې د دې سلولري شاته یو کانال دی چې هغې ته څه شی ویل کېږي کاروټیډ کانال ورته ویل کېږي کومه برخه ورته ویل کېږي کاروټیډ کانال موږ ورته وایو همداراز نور ساختمانونه چې په دې کې موقعیت لري په انفیریور سرفیس کې د کانال نه شاته یو بله فوسا ده چې هغې ته څه شی ویل کېږي جیګولر فوسا ورته ویل کېږي جیګولر فوسا دا د څه شي نه شاته ده دا د کاروټیډ کانال نه شاته ده په دغې فوسا کې څه شی موقعیت لري په دې کې د انټرنل جیګولر وین بلب په دې کې څنګه لري څه شی لري موقعیت لري ګوري په انفیریور سرفیس کې د پیټروس انفیریور سرفیس کې موږ څو ساختمانونه ولوستل انفیریور سرفیس کې په انفیریور سرفیس کې موږ تر اوسه درې برخې ولوستلې یو سلولري ساختمان یا سطح وه دویم چې کوم دی کاروټیډ کانال دریم چې کوم دی د کانال نه شاته جیګولر فوسا په جیګولر فوسا کې څه شی موقعیت لري په جیګولر فوسا کې د انټرنل جیګولر وین بلب دا پکې څه شی لري موقعیت لري همداراز د جیګولر فوسا او د کاروټیډ کانال ترمنځ یو بل ساختمان دی چې هغې ته موږ وایو انفیریور ټیمپانیک کانال کولای څلورم ساختمان بټوین کاروټیډ کانال the carotid canal and jugular fossa the jugular fossa او the carotid canal ترمنځ چې کوم ساختمان دی هغې ته موږ څه شی وایو inferior tympanic canal coli inferior tympanic canal coli دا ساختمان د دې دواړو ترمنځ د دې دواړو په منځ کې څه شی لري موقعیت لري او د دغې انفیریور ټیمپانیک کانال کولای نه څه شی تېرېږي د دې نه ټیمپانیک برانچ آف ګلوسو پرینجل نرف د دې نه څه شی تېرېږي ټیمپانیک برانچ آف ګلوسو پرینجل nerve. The glossopharyngeal nerve tympanic branch the inferior the fossa palatal की mastoid canaliculi है the fossa palatal की lateral to fossa the fossa jugular fossa palatal की mastoid canaliculi है د دې فوسا پلیټل کې کوم ساختمان موقعیت لري ماستاید کانالیکولی دی او د دې کانالیکولی نه د واګس او ریکولر برانچ تېرېږي د واګس عصب د لسم عصب د واګس کرانیل نرف دی د دې کوم برانچ تېرېږي او ریکولر برانچ دا د څه شي تېرېږي دا د ماستاید کانالیکولی نه تېرېږي او ماستاید کانالیکولی چېرته دی د جیګولر فوسا په لیټرل طرف کې دا موقعیت لري د دې فوسا شاته بیا یو سلولري ساختمان دی یا سلولري سطح ده چې هغې ته جیګولر سرفیس ویل کېږي هغې ته څه شی ویل کېږي جیګولر سرفیس هغې ته موږ جیګولر سرفیس وایو همداراز بل ساختمان چې په دې کې موقعیت لري
هغه ټیمپانو ماسټاید فشر دی. ټیمپانو ماسټاید فشر دا معنا چې دی ټمپورل هډوکي د ماسټاید او د ټیمپانیک ترمنځ یو درز موقعیت لري. دغه ته موږ څه شی وایو؟ دې ته موږ وایو ټیمپانو ماسټاید فشر دې ته ویل کېږي. بله برخه چې کوم دی د پټروس پارټ بارډر ته موږ راځو. د دې بارډر مطالعه کوو. دا درې بارډر لري. بارډر یې عبارت دی یو سپیریور بارډر دی. سپیریور بارډر چې کوم دی دا سپیریور بارډر شو. سپیریور بارډر انټیریور سرفیس له پوسټیریور سرفیس نه جلا کوي او په دې کې یو اوږد سرکس دی، یو اوږده میزابه ده چې په هغې کې څه شی موقعیت لري؟ سپیریور پټروزل ساینس پکې موقعیت لري. په دې کې څه شی موقعیت لري؟ سپیریور پټروزل ساینس په دې کې دا موقعیت لري. همداراز بل بارډر چې کوم دی انټیریور بارډر دی. انټیریور بارډر دویم بارډر دی. انټیریور بارډر ته موږ ګورو په دې شکل کې دا انټیریور بارډر داسې راځي. انټیریور بارډر میډیالي یعنی دې اونسي طرف ته د څه سره یو ځای کېږي؟ د ګریټر وینګ د سپیناید د هډوکي ګریټر وینګ سره دلته یو ځای شوی دی، ورسره جوین شوی دی. دې شکل کې واضح ډول ښکاري. همدا انټیریور بارډر په لیټرل کې د څه سره یو ځای کېږي؟ د ټمپورل سپاموس پارټ سره یو ځای کېږي. داسې موږ ویلی شو چې انټیریور بارډر میډیالي او لیټرلی د څه سره یو ځای کېدلی شي. میډیالي چې کوم دی د ګریټر وینګ اف سپیناید یعنی posterior the spinaid the هډوکي د greater wing posterior part سره یعنی posterior part of greater wing د دې سره جوین کېږي او laterally د څه سره جوین کېږي؟ squamous part of temporal bone. The temporal bone squamous part د دې سره څه کېږي؟ جوین کېږي. بل بارډر چې کوم دی هغه پوسټیریور بارډر دی. دا پوسټیریور بارډر شو. په پوسټیریور بارډر کې یو نچ دی چې هغه نچ ته څه شی ویل کېږي؟ جیګولر نچ ورته ویل کېږي. دریم بارډر دی پوسټیریور بارډر دی. په پوسټیریور بارډر کې مهم ساختمان دی جیګولر ناچ. دا یو کنډو شانتي ساختمان دی، په دې کې موقعیت لري. دغه نچ د اوکسیپیټل د هډوکي د نچ سره یو ځای کېږي. یعنی یو نچ دا شان ساختمان شو، بل نچ دا شی شو. څه شی جوړېږي؟ یو فورامین دی جوړ شو. یعنی پوسټیریور بارډر کې یو ساختمان دی جیګولر ناچ دی. دا د اوکسیپیټل هډوکي د جیګولر ناچ سره یو ځای کېږي او کوم فورامین جوړوي؟ جیګولر فورامین جوړوي. جیګولر فورامین تشکیلوي. د دغه جیګولر فورامین نه بیا څه شی تېرېږي؟ د دې نه نهم کرانیل نرف، لسم کرانیل نرف او 11 کرانیل نرف د دې نه تېرېږي.